سلامونه وخت په خیر د انګلیش کنورسیشن سیریز درېمې ورځې درس ته راغلاست. موږ سپوکن انګلیش کلاسز شروع کړي دي د کومو کلاسونو په ذریعه چې تاسو یو فلوئنټ انګلیش سپیکر جوړېدلی شئ او نن په دې ویډیو کې به انشاءالله موږ داسې جملې زده کړو چې تاسو په هر ځای کې په کار راتللی شي او د دې جملو په ذریعه تاسو یو فلوئنټ انګلیش سپیکر جوړېدلی شئ. سو لیټس ګیټ سټارټډ. نو راځئ چې پیل یې کړو. Sentence number 1 او په ننني درس کې لومبنی سنټنس زموږ سره دا دی. How old are you? How old are you? د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده چې ته څو کلن یې. کله چې وغواړئ چې په انګلیسي کې له یو چا څخه د هغه د عمر پوښتنه وکړئ نو بیا تاسو ویلی شئ How old are you? ته څو کلن یې او د هغه ځواب به وي I am 15 years old. I am 15 years old. او تاسو داسې هم ویلی شئ I'm 15 years old. I'm 15 years old. زه 15 کلن یم. اوس موږ دا زده کړل چې کله له یو چا څخه د هغه د عمر پوښتنه کوو نو موږ به بیا داسې وایو چې How old are you? او ځواب یې داسې دی چې I am 15 years old. خو چې کله وغواړو چې له یو چا څخه د هغه د پلار د عمر پوښتنه وکړو چې تا پلار څو کلن دی نو بیا موږ څنګه ویلی شو نو موږ بیا داسې ویلی شو How old is your father? How old is your father? ستا پلار څو کلن دی؟ He is 50 years old. He is 50 years old. هغه 50 کلن دی. He is 50 years old. هغه 50 کلن دی. نو دا سنټنس چې موږ کله زده کړل نو له دې وروسته موږ له هر چا څخه د هغه د عمر پوښتنه کولی شو او د هغه د پلار د عمر پوښتنه کولی شو. راځو بل سنټنس ته. Are you married? Are you married? آیا تا واده کړی؟ کله چې وغواړئ چې په انګلیش کې له یو چا څخه د واده پوښتنه وکړئ چې آیا تا واده کړی نو بیا ته ویلی شئ Are you married? Are you married? آیا تا واده کړی؟ No, I am single. نه زه مجرد یم. No, I am single. نه زه مجرد یم. نو کله چې له یو چا څخه پوښتنه کوئ چې آیا تا واده کړی او د هغه ځواب دا وي چې No, I am single. نه زه مجرد یم. نو د کنورسیشن دوام لپاره د هغه څخه ته بیا بله پوښتنه کولی شئ چې How many brothers and sister do you have? How many brothers and sister do you have? څومره ورونه او خویندې لرئ؟ How many brothers and sister do you have? څومره خویندې او ورونه لرئ؟ بیا یاد ساتئ چې په دې سنټنس کې How many موږ د شمیرېدونکو شیانو دپاره استعمالوو او د نه شمیرېدونکو شیانو دپاره موږ How much استعمالوو. Brothers وایي ورونو ته، sisters وایي خویندو ته. I have 2 brothers and 1 sister. I have 2 brothers and 1 sister. زه 2 ورونه لرم او یوه خور لرم. I have 2 brothers and 1 sister. نو کله چې موږ له یو کس څخه پوښتنه کوو چې Are you married? آیا تا واده کړی او د هغه ځواب No, I am single. نه زه مجرد یم. له هغې وروسته موږ د هغه د ورونو او خویندو په اړه پوښتنه کوو. خو چې کله موږ له یو کس څخه پوښتنه کوو چې Are you married? او د هغه ځواب دا وي چې Yes, I am. هو زما واده کړی یا هو زه یم. How many children do you have? How many children do you have? څو بچیان لرئ؟ I have 2 children. I have 2 children. 2 بچیان لرم. What are their names? What are their names? هغوی څه نومیږي؟ موږ له یو واده کړي څخه د هغه د بچیانو پوښتنه وکړله. هغه موږ ته وویل چې I have 2 children. زه 2 بچیان لرم. دې وروسته کله چې وغواړو چې د هغه د بچیانو د نومونو پوښتنه وکړو نو موږ بیا داسې ویلی شو What are their names? What are their names? هغوی څه نومیږي؟ Umar and Maryam. Umar and Maryam. Umar او مریم نومیږي. How old are they? How old are they? هغوی څو کلن دي؟ How old are they? هغوی څو کلن دي؟ Umar is 3 and Maryam is 1. او تاسو داسې هم ویلی شئ چې Umar is 3 years old and Maryam is 1 year old. Right? او دا لنډه طریقه ده Umar is 3 and Maryam is 1. نو موږ تر دې ځایه دا شیان زده کړل چې څنګه له یو کس څخه د هغه د عمر او د هغه د پلار د عمر پوښتنه وکړو، څنګه له یو مجرد څخه د هغه د خویندو او د ورونو پوښتنه په انګلیسي کې وکړو، او څنګه له یو واده کړي څخه د هغه د بچیانو د نومونو او د عمر پوښتنه وکړو. اوس راځو بل سنټنس ته. Hi, are you new here? Hi, are you new here? سلام، ته دلته نوی راغلی یې؟ Hi, are you new here? چې کله له یو نوي کس سره مخ کېږئ او تاسو له هغه څخه پوښتنه کوئ چې آیا ته دلته نوی راغلی یې، نو تاسو په انګلیش کې له هغوی څخه داسې پوښتنه کولی شئ چې Hi, are you new here?
Hi, are you new here? سلام ته دلته نوی راغلی یې. Yes, I just came yesterday. Yes, I just came yesterday. هو زه دا تیره ورځ راغلم. Yes, I just came yesterday. Welcome to our class. My name is Ahmad. Welcome to our class. My name is Ahmad. زموږ کلاس ته ښه راغلاست. زما نوم احمد دی. مثلا تاسو په مکتب کې له یو نوي کس سره ملاقات کوئ، تاسو له هغه څخه پوښتنه کوئ چې are you new here او هغه درته وایي چې yes, I just came yesterday. له هغې وروسته تاسو ورته وایي چې Welcome to our class. My name is Ahmad. زموږ کلاس ته ښه راغلاست. زما نوم احمد دی. نو په دې شکل موږ له یو نوي کس سره په انګلیسي کې خبرې کولی شو. Nice to meet you, Ahmad. I am Ali. Nice to meet you, Ahmad. I am Ali. Nice to meet you, Ahmad. I am Ali. احمد ستا په لیدو خوشحاله شوم. زه علي یم. Nice to meet you, Ahmad. I am Ali. احمد ستا په لیدو خوشحاله شوم. زه علي یم. Nice to meet you too. Nice to meet you too. زه هم ستا په لیدو خوشحاله شوم. Which school are you in? Which school are you in? ته په کوم مکتب کې؟ Which school are you in? Which school are you in? ته په کوم مکتب کې؟ I am in. د I am in څخه وروسته به موږ د خپل مکتب نوم اخلو. What position are you in your class? What position are you in your class? ته په کلاس کې څوم نمره یې؟ What position are you in your class? ته په کلاس کې څوم نمره یې؟ او تاسو داسې هم ویلی شئ چې Which position do you have in the class? Which position do you have in the class? ته په کلاس کې څوم نمره یې؟ I am first position in my class. I am first position in my class. زه په کلاس کې اول نمره یم. I am first position in my class. زه په خپل کلاس کې اول نمره یم. What is your favorite subject? What is your favorite subject? ستا د خوښې مضمون کوم دی؟ What is your favorite subject? ستا د خوښې مضمون کوم دی؟ My favorite subject is English. My favorite subject is English. زما د خوښې مضمون انګلیسي ده. Do you like English? Do you like English? آیا ستا انګلیش خوښیږي؟ Do you like English? آیا ستا انګلیش خوښیږي؟ کله چې تاسو له یو کس څخه پوښتنه کوئ چې آیا تا انګلیش خوښیږي، نو بیا تاسو داسې ورته ویلی شئ Do you like English? Do you like English؟ او د دې همدا مطلب دی چې آیا ستا انګلیش خوښیږي؟ Yes, I do. English is my favorite language. Yes, I do. English is my favorite language. هو خوښیږي مې انګلیش زما د خوښې ژبه ده. Yes, I do. English is my favorite language. هو خوښیږي مې انګلیش زما د خوښې ژبه ده. یاد ساتئ چې language وایي ژبې ته، لکه د انګلیش ژبه، د پښتو ژبه او همداسې نورې. Do you go to English course? Do you go to English course? آیا ته انګلیش کورس ته ځې؟ Do you go to English course? آیا ته انګلیش کورس ته ځې؟ Yes, I do. هو ځم. Yes, I do. هو ځم. ګرانو کتونکو زه ډېر امید کوم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي او په دې ویډیو کې چې موږ کومې جملې زده کړې دا به مو هم خوښې شوې وي. بس تاسو دومره کوئ چې په کتابچه کې د هرې ویډیو درس لیکئ تر څو مو په ذهن کې د اوږدې مودې لپاره پاتې شي. نو په راتلونکي ویډیو کې به موږ دا شیان زده کوو چې څنګه یو نوی کس خلکو ته ور وپېژنو، که په مکتب کې مو نوی کلاسمیټ وي یا په بل ځای کې کوم یو کس وي، کوم شیان باید وکړو چې انګلیش په چټکۍ سره زده کړو او داسې نورې خوندورې جملې به انشاءالله زده کړو. نو چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکي ویډیو تاسو پورې در ورسیږي. See you dear. Goodbye.